السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د هاو ټو پښتو یوټیوب چینل ډیرو درنو عزتمندو مینوالو په دې هیله یم چې ټول به جوړ روغ او خوشحاله او د صحت جامې به مو فرتن وي. محمد عارف صمیم یم او نن له دې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو ته له هاو ټو پښتو یوټیوب چینل څخه حاضر یم. ملګرو په دغه ویډیو کې تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شو د اډوب پروګرام په استفادې سره یو تصویر ته د باران افکټ ور اضافه کړو. ملګرو تاسو کولی شئ هر تصویر ته د باران افکټ ور اضافه کړئ یا د دغه ویډیو په کتلو سره تاسو کولی شئ همدغه زده کړئ. ملګرو د ویډیو پیلولو مخکې تاسو څخه هیله کوم چې زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ورسره په څنګ کې د بیل آیکن کلیک کړئ تر څو زموږ هر ویډیو تر تاسو در ورسیږي. ملګرو دغه تصویر تاسو وینئ، زه دغه تصویر ته د باران افکټ ور اضافه کوم چې اوس هیڅ باران نشته د تصویر کې چې د اډوب پوتوشاپ په استفادې سره به دغه تصویر ته باران ور اضافه کړم. ملګرو تاسو په دغه تصویر په اډوب پوتوشاپ پروګرام کې خلاص کړئ. لږ انتظار باسه تر څو اډوب پوتوشاپ پروګرام خلاص شي. ملګرو دغه د تصویر راغی. کله چې هغه تصویر تاسو چې غواړئ د هغه تصویر ته د باران افکټ ور اضافه کړئ دلته راغی. دلته به تاسو دلته لیر ته راسئ د دغه تصویر دلته به لک وي، تاسو به دغه آن لک کوئ. زه آن لک کوم، تاسو وینئ. کله مو چې آن لک کړ دلته به بیا تاسو لاندې لاړ سئ، همدلته به لاندې لاړ سئ او دلته به همدغه نیو لیر باندې کلیک وکړئ، کریټ نیو لیر. دغه د ملګرو دلته نیو لیر اضافه شو. تاسو وینئ کله چې نیو لیر اضافه شو اوس به تاسو راشئ د جی بټن به ووهئ او یا به همدلته راسئ دلته پوینټ باکټ ټول تاسو به دغه انتخاب کړئ، پوینټ باکټ ټول، او دغه رنګ چې کوم ده د دغه لیر دې ته به تور رنګ انتخاب کړئ. دغه د ملګرو تور رنګ ورته انتخاب سو. کله مو چې تور رنګ ورته انتخاب کړو وروسته له دې به تاسو راشئ همدلته به په فلټر باندې کلیک وکړئ. فلټر باندې مو چې کلیک وکړو بیا راځو دلته لاندې نویس او نویس وروسته به بیا په اډ نویس کلیک کوو. ملګرو دغه د اډ نویس ته رالو. اوس دلته اماونټ چې ده دا باید 100% وي، دا باید 100% انتخاب کو او دلته دغه ډیسټریبیوشن چې ده دغه به باید ګاس یعنی همدغه چې انتخاب د دوهم یو او دغه مونوکروماتیک اپشن باید هم انتخاب وي. ملګرو دغه د چې انتخابوم او بیا به تاسو دلته په اوکې باندې کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو ملګرو بیا ځو بیا به تاسو یو ځل بیا فلټر ته لاړ سئ او دلته به تاسو لاندې لاړ سئ بلور ته. کله چې بلور ته لاړئ دلته به موشن بلور اپشن کلیک کړئ، همدغه اپشن. دلته به هم تاسو دغه انګل چې ده دغه به تاسو 80 وټاکئ چې ما د مخه ټاکلی ځکه چې ما مخکې څو تصویرونه ته د باران افکټونه ور اضافه کړي دي او دغه ډیسټنس چې ده پکسلز دا به تاسو 22 وټاکئ تر څو دغه د باران افکټ چې ده په ښه توګه په دغه تصویر باندې عملي شي. او بیا کله چې تاسو دغه انتخاب کړو تاسو به بیا په اوکې باندې کلیک وکړئ او تاسو به وروسته له دې راشئ دلته د دغه لیر موډ به انتخاب کړئ چې اوس تاسو وینئ نورمال ده. دلته به کلیک پرې وکړئ او دلته به تاسو لاندې لاړ سئ، سکرین به پیدا کړئ، تاسو به دغه سکرین ته واړوئ. دغه د ملګرو سکرین دغه د تاسو په سکرین باندې کلیک وکړئ. تاسو وینئ ملګرو دغه تصویر باندې د باران افکټ عملي سو، خو دغه باران چې کوم د ډیر شدید ده او په دغه ډول سم نه راځي. د دې لپاره چې باران سم صاف ښکاره سي او ډیر شدید را نه سي تاسو به دغه د اډ ان اډجسټمنټ د اډجسټمنټ اپشن دلته راولئ. د دې د راوستلو لپاره به تاسو دلته لاړ سئ، ما د مخه راوستلی ده، دلته چې کله لاړئ دلته به اډجسټمنټ انتخاب کړئ. ما بیرته غیر انتخاب کو، اوس انتخابوم اډجسټمنټس. دغه مو چې کله انتخاب کړئ تاسو به دلته راسئ لیولز باندې به کلیک وکړئ.
ملګرو تاسو وینئ اوس که دغه داسې ولو نو تصویر خرابېږي او سم نه راځي. د دې لپاره چې باران سم ښکاره سي دا دلته راولو او دغه کونج کې چې دغه آپشن ده تاسو به دلته کلیک پرې وکړئ. ملګرو کله مو چې کلیک پرې وکړو بیا بیرته ځو دلته او دغه دې خواته ولو. ملګرو تاسو وینئ چې د باران افکټ په دغه تصویر باندې په ډېره په زړه پورې توګه عملي سو په ډېره اسانه طریقه سره. ملګرو دغه ویډیو هم دومره وه. هیلهمند یم چې د خوښې وړ به مو ګرځېدلی وي. تر بلې ویډیو چې زه محمد عارف صمیم ستاسو په خدمت کې حاضرېږم په لوی او بخښونکي څښتن تعالی مو سپارم د خدای په امان. هیلهمند یم چې دغه ویډیو به مو خوښه سوې وي او له تاسو څخه هیله کومه چې دغه ویډیو له ملګرو سره شریکه کړئ. د خدای په امان.